ستړي مشهله شمشاده د او بجو یو ساته پښتو خبرې ټولګه ته خراغلاست. نن سه شنبه د کب یهود 29 او د مارچ میاشتې 19 نیټه ده. د خبرې ټولګه کې مو د هیواد له سیاسي امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو حالاتو او پیښو هم خبرو. پیل په مهمو سرټکو. پر افغانستاني هوایي برید د توجیه وړ نه دی. امریکا تایید کړی چې د پاکستان هوایي برید کې ملکي وګړي په نښه شوي دي. او په افغانستان کې د هوایي برید په پایله کې د ولسي وګړو پر وژل کېدو ژور خواشیني یو. د شتمنیو د انتقال لپاره ورکړل شوی مهلت کم دی. پاکستان تر راتلونکې میاشتې له یاد هېواد افغان کډوالو ته د وتلو وخت ورکړی. مدت یو وخت دی باندې ویټه کې چې تر څو چې افغانان وکولی شي چې خپل دغه سیستم او جایدادونه دی هغه به خرڅ کړي. له شپږم ټولګي د فارغې شوې تخمیني کیسه. تعلیم د هر وګړي اساسي حق او په افغانستان کې جدي اړتیا بولي. فعلا از آرزوهای ناامید شدیم. او ملګری ملتونه وایي شمالي غزې کې د لوږې سخت او مرګونې څپه رامنځته شوې. ډېر ښه راغلاست، زه هدایت الرحمت یم. امریکا په افغانستان کې د پاکستان هوایي بریدونو له امله د ملکي وګړو مرګ ژوبله تایید کړې. د امریکا بهرنیو چارو وزارت په یادو بریدونو کې ملکیانو ته د اوښتې مرګ ژوبلې له امله خواشیني ښودلې او پر پاکستان یې غږ کړی چې د ترهګرۍ ضد عملیاتو کې د ملکي خوندیتوب یقیني کړي. بلخوا پاکستان مدعي دی چې په ترسره کړو هوایي بریدونو کې د پاکستاني طالبانو قومندان په نښه کړی او یو وار بیا یې له سرپرست حکومت د یادې ډلې د مشرانو ورسپارلو غوښتنه کړې. خو حکومت په خپله خاوره کې د پاکستاني طالبانو موجودیت او ترې نورو هیوادونو ته د ګواښ متوجه کېدل ردوي. په کوردن او بهر پر افغانستان د پاکستان دوشنبه شپې هوایی بریدونو پراخه غندنه له دې کبله دوام لري چې د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا پر نقصولو سربیره په کې ملکي وګړي په نښه شوي دي. تازه امریکا هم د پاکستان له لورې په ترسره شوو یادو بریدونو کې د ملکیانو په اړه د اندېښنې په ښودلو سره عامو خلکو ته د مرګ ژوبلې اوښتل تایید کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وضعیت ته په کتو له کابل او اسلام آباد د زغم غوښتنه کړې او په ځانګړې توګه یې پر پاکستان غږ کړی چې د ترهګرۍ ضد عملیاتو په پلمه په خپلو تحرکاتو کاتو کې د ملکی وګړو خوندیتوب یقیني کړي. له افغانستان سره په گاون شمالي وزیرستان کې د یو برید په ترڅ کې د ملکی وګړو د مرګ ژوبلې او په افغانستان کې د هوایی برید په پایله کې د ولسی وګړو پر وژل کېدو ژور خواشیني یو. موږ پر طالبانو غږ کوو چې دا ترلاسه کړي د افغانستان له خاورې څخه ترهګریز بریدونه نه کېږي او له پاکستان غواړو چې له زغم څخه کار واخلي او ډاډ ترلاسه کړي چې د دوی د ترهګرۍ ضد هڅو کې ملکي وګړو ته زیان نه رسیږي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت هم په دې اړه خپره کړې اعلامیه کې ویلي چې د افغانستان پر خاوره د دوشنبه سهار په بریدونو کې د تحریک طالبان پاکستان ډلې د یو قومندان حافظ ګل بهادر ډله په نښه شوې ده. په اعلامیه کې راغلي چې په افغانستان کې وسلوالو ډلو له هغې ډلې چې ټي پي پر پاکستان د بریدونو لپاره تل له افغان خاورې استفاده کړې هغه څه چې اسلامي امارت تل یې ردوي. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت په افغانستان کې د پکتیکا او خوست ولایتونو پر یو شمیر برخو د دې هیواد هوایی بریدونه تاییدوي. د دې بریدونو اصلي موخه له حافظ ګل بهادر ډلې سره تړلې ترهاګر وه. حافظ ګل بهادر ډله له تحریک طالبان پاکستان سره یو ځای د پاکستان په خاوره کې د ګڼو وسلوالو بریدونو او د سلګونو ملکي او نظامي وګړو د وژنې مسؤوله ده. خود تحریک طالبانی پاکستان بیا د عبدالله شاه په نوم د خپل حق قومندان ویډیویي پیغام خپور کړی چې پاکستان په هوایی بریدونو کې پر نښه کولو ادعا کړې. عبدالله شاه په دې پیغام کې خپل موقعیت سویلي وزیرستان ښیي او د پاکستان داوی پروپاګند بولي چې ګواکې نوموړی په افغانستان کې دی. زه عبدالله شاه یم، د ټي ټي پي یوې ډالګې مسؤول یم، خاص کر د شکتی د علاقې اوچ دا کې مې په پرګنډې خواریږي. دا هغه به بنیاد دی نن د رژو عمرز دو او تلاسام تاریخ تای د مارچ نور کار چیر چې دا په پرګنډه شي
او میش په خپل جنوبی وزیرستان شه په دارا شوال شه د میش اوانه فعالیتینه دي میش اچیر نه یتلی سر نه میش په دغه علاقه شه وسیږي. زبی الله مجاهد له شمشا سره په مرکه کې د پاکستان دا بریدون د افغانستان په حریم تیری او غیر سنجیده اقدام بللی. مجاهد زیاتوی پاکستان باید خپل خاوره کې د پیښو د نه کنټرول نه توانی او د ستونزو پړه دی پر افغانستان نه اچوي، ځکه دوی پر باور دا کار بدی پایل لري او زیاتوی چې افغان خاوره به د هیچ چا پر ضد ونه کارول شي. د افغانستان اوسم دغه دریز افغانستان خرمه چپزیت کارول شوی ده، نیم اجازه د کاریدور لري. اسلامي امارت په دې مورد باندې خپل مخالفت ادا کړی، ولی نور هیوادونه باید بانجوي ونه کړي او په ناسمه توګه باندې د افغانستان حریم سره بې احتیاطي ونه کړي، ګرانه تمامیږي. د سیاسي او نړیوال اړیکو کارپوهان وایي د پاکستان وروستی تیری د ټول نړیوال نورمونو او قوانینو خلاف عمل دی او زیاتوي پاکستان د افغانستان ځمکني بشپړتیا ته درناوی ولري، ځکه دوی په باور یې افغانانو بیا د ملي ګټو خاورې باندې تیری هیڅکله نه زغمي. امری هوایی پاکستان خلاف تمام نرمهای بین مللیس که مردم افغانستان در طول 44 سال همچو عملات و مداخلات پاکستان حوصله کردن، ولی همروز که در وطن ما جنگ نیست، پاکستانی ها دیگه از این ناحیه رنج میبرند، میخواین که مستقیم داخل جنگ شوند با مردم افغانستان. ولی پاکستانی ها باید بدانند که شما هنوز غلام کسایی هستین که دیگه چندین بار شکست خورده. هر نوع مداخله دشمنان و همسایه های افغانستان در صورت تکرار چنین عمل آماده دفاع از وطنشان باشند، زیرا ما با داشتن چنین نیروی قوی و اتحاد ملی میتوانیم از کشور خود دفاع کنیم و بس. سرچینه وای له تیر شپې راهیسې پکتیا، خوست او پکتیکا ولایتونو کې ډیورن پرزي کرښې ته څېرمه له پاکستاني لورې سره د افغانستان د پوله ساتو ځواکونو نښتې درېدلې دي. سرچینې زیاتوي د پکتیا په ډنډیپټان ولسوالۍ کې جګړه د پاکستان لورې او قومي مشرانو په منځګړیتوب درېدلې، خو په نورو ولایتونو کې د جګړې درېدلو لامل لا نه دی روښانه. معلوماتو په اساس چې د اسلامي امره ځواکونه لا هم د تیارسۍ په حالات کې دي. اتلانتیک شورا وایي د کابل او اسلام آباد اړیکې به ژر ونه رغېږي. د یادې شورا متخصصینو ادعا کړې چې د پاکستان پر وړاندې د افغانستان د سرپرست حکومت وروستی اقدام چې پوځي ځواب یې ورکړ او روان چلند د یاد هیواد د پوځ او نوي حکومت حوصله ختمه کړې. شنونکي وایي په افغانستان کې له هر واکمن نظام او حکومت سره پاکستان خپله برخه سیاسي، اقتصادي او نظامي کړکېچونه لرلې دي او په باور یې د دې هیواد وروستی اقدام چې د ټولو نړیوالو اصولو او نرمونو خلاف دی د کابل او اسلام آباد اړیکې بلا کړکېچنې کړي. پر افغان خاوره د پاکستان پوځي یرغل د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د شوالي هغه باب زیانمن کړ چې په نږدې وخت کې د افغانستان د سرپرست او د پاکستان د نوي منتخب حکومت ترمنځ د رغونې هڅې سوي وې. تازه د اتلانتیک شورا متخصصین او څېړونکي وایي د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکې به ژر ونه رغېږي. د یادې شورا متخصصینو ادعا کړې چې د پاکستان پر وړاندې د افغانستان د سرپرست حکومت وروستی اقدام چې پوځي ځواب یې ورکړ او روان چلند د یاد هیواد د پوځ او نوي حکومت حوصله ختمه کړې ده. پاکستان کې د نوي ټاکل شوي حکومت او پوځي مشرتابه له افغان طالبانو سره د صبر کاسه ډکه شوې ده. امکان نه لري چې له افغانستان سره اړیکې ژر تر ژره ښې شي او احتمال شته چې پاکستان هڅې وکړي تر څو افغان طالبان مجبور کړي چې د افغانستان له خاورې د ترهګرو ډلو په وړاندې عملیات وکړي. د اتلانتیک شورا د متخصصینو په یاد ارزونه کې دا هم ویل سوي چې د یادو کړکېچونو د زیاتوالي په صورت کې به په پاکستان کې به افغان کډوال هم وځپل سي او د پاکستان حکومت به پر دوی نوي فشارونه راوړي چې تازه یې د افغان کډوالو د راویستلو لپاره مهلت ټاکلی. شنونکي وایي په افغانستان کې له هر واکمن نظام او حکومت سره پاکستان خپله برخه سیاسي، اقتصادي او نظامي کړکېچونه لرلې دي او په باور یې د دې هیواد وروستی اقدام چې د ټولو نړیوالو اصولو او نورمونو خلاف دی د کابل او اسلام آباد اړیکې بلا کړکېچنې کړي. که چیرته
پاکستان خپل پالیسی باندې غور نه کوي او د افغانستان په باب باندې چې کومه ستراتیژي دی لري هغه ونه راغی. زه فکر کوم دا ستونزې به کابو نشي، نورې به هم ډېرې شي. د سیمې او د نړۍ هیوادونه هم دواړو هیوادونو ته ښه نیت نه لري. فرضاً نړۍ اوس په دې باندې پوهېدلې دی چې تروریستان په پاکستان کې روزل کېږي. فلان کنټرول د پاکستان او د افغانستان تقریبا تر ډېر بېل د امریکا په لاس کې ده. غرب دا مسایل بیا په خپل هدایت باندې حلولی شي او دا موضوع بیرته هوارېږي. دا صرف یو سیاسي ټکټوکی وي، خو ښه په دې کسه چې دا ځل وروسته د نجیب الله د سقوط حکومت د لومړي ځل دپاره افغانستان حکومت دوی ته جواب ورکړ او مصلحانه بیرته جواب ورکړ. که کم وکړه زیات، خو پاکستان ته یې پوه کړ چې ته نو نشه کوی چې په خپل لاس باندې ورته مداخلې وکړې او هر څه وغواړې هغه کار وکړې او نړیوال اصول هم د پښو لاندې کړي او کورني اصول هم د پښو لاندې کړي او دوه هېوادو هم او په حاکمیت د یو مملکت کې مداخله وکړي. اسلامی امارت که څه هم د پاکستان وروستی یرغل ته پوځي ځواب ورکړ، خو ټینګار لري چې د ستونزو د لانه زیاتوالي په موخه یې هڅې کړي او لا هم په کوششونو کې دي، خو تر اوسه یې معلومه پایله نه ده لرلې. خو د چارو شنونکي ټینګار لري چې پاکستان سره د ستونزو حل د پاکستان غوښتنه نه ده. دوی باور لري چې د سیمې په خاص ډول د افغانستان بې ثباتي د دوی لومړیتوب دی. برید چې دوی پر افغانستان باندې وکړلو دا د دې لپاره چې دوی نړیوال ته ښکاره کړي چې دا سیمه کې ثبات شتون نه لري، تروریستي ترهګرې ډلې ټپلې شتون لري چې په دې بمباردمان کې څو کسه بیچاره ملکي وګړي ماشومان او مېرمنې ووژل. نو د دې لپاره که هر څه افغانستان هلې ځلې وکړي چې د دوی سره ښه ګاونډیتوب وکړي، مګر پاکستان یې نه غواړي. نو د دې لپاره افغانستان یو شی کولی شي د دغو ټولو غمیزو څخه وژغورل شي، هغه د افغانستان د ولس ملي یووالی، ملي وحدت ده، تر څو نړیوال پوه شي چې دا ولس د موجوده نظام ملاتړ کوونکی دی. بیا به پاکستان ونه کولی شي چې پر افغانستان باندې نظامي یا سیاسي یرغل وکړي. دوه ورځې وړاندې پاکستاني جیټ الوتکې د پکتیکا او خوست ولایتونو کې دوه ځایه د ملکانو کورونه بمبار کړل او د ښځو او ماشومانو په ګډون یې یوولس تنه شهیدان کړل، چې د افغانستان دفاع وزارت پر ډیورنډ فرضي کرښه د پاکستان نه نظامی پوستې په توپونو وویشتلې او پوځي ځواب یې ورکړ. خو سره له دې چې افغان حکومت او ځایي خلک د بریدونو ټول قربانیان عام خلک بولي، د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویاندې ویلي چې هوایي ځواکونه یې د سلګونو پاکستانیانو قاتلان وژلي دي. له سیاسي پلوه د حکومت له تیر یو کلن مزل سره ستونزې املې وې، خو له لاسته راوړنې هم درلودې. په 1402 کال کې اسلامي امارت د سیمې له ګڼو هېوادونو سره سیاسي اړیکې ټینګې کړې او له شلو زیاتو هېوادونو کې ډیپلوماټان منل شوي دي. اسلامي امارت وایي په تیر یو کال کې له هېوادونو سره اړیکې د رسمیت تر کچې رسېدلې او راتلونکی کال به ګډ هېوادونه د افغانستان حکومت په رسمیت وپېژني. څارونکي بیا وایي ځینې ستونزې لا هم پر خپل ځای دي. د سرپرست حکومت دوام، د اساسي قانون نشتوالی، د راتلونکي حکومت د څرنګوالي په تړاو چوپتیا، پر نجونو د زده کړو بندیز او کورنۍ مشروعیت نشتوالی هغه ستونزې دي چې په تیر کال کې ورته پام نه دی شوی. د اسلامي امارت د واک یو بل کال هم پوره شو. دغه کال د افغانانو لپاره هم د ستونزو او هم د لاسته راوړنو ډک. په دغه کال کې د افغانستان حکومت د سیمې له ګڼو هېوادونو سره نږدې ډیپلوماتیکې اړیکې پیدا کړې او سیاسي استازي یې سره تبادله کړل، ان تر دې چې خپل تعامل یې د رسمیت تر کچې رسولی دی. په 22 هېوادونو کې د افغانستان سیاسي استازولیو ته یې نمایندګان استولي او ګڼ شمیر هېوادونو سره سیاسي راشه درشه لري. اسلامي امارت وایي له کومو هېوادونو سره چې سیاسي اړیکې لري، دا د نا اعلان شوي رسمیت پیژندنې معنا لري او تعاملات هم د رسمیت په اساس دي. په 22 هېوادونو کې د افغانستان اسلامي امارت سیاسي فعالیت او نمایندګۍ فعال دي او زموږ فعال اړیکې ورسره روان دي. یعنی سفارتونه فعالیت کوي، کنسلګری فعالیت کوي، د افغانستان تر خارجه وزارت تر حکمونو لاندې او همدارنګه دغه هېوادونو سره زموږ راشه درسه موجوده ده او اړتیا هم سره پوره شوي دي او تجارت هم سره روان ده. راشه درسه کوو نو دا یو پرمختګ ده. دا اوس هم نړۍ په رسمیت منلې وي. دا هېوادونو زموږ سره په تعامل کې دا ټول موږ سره رسمي تعامل لري، دا که اعلان یې کړی ځینې هېوادونو له ځینو نورو سره نزاکتونه لري. باور دا دی چې تېر کال د افغانانو لپاره نسبتا بریالی کال و او حکومت یې
په ګڼو برخو کې لاسته راوړنې درلودې. کارپوهان وایي له ګاونډیو او د سیمې ځواکمنو هیوادونو سره اړیکې او د رسمي ډیپلوماتانو تبادله په سیاسي برخه کې هغه پرمختګونه دي چې ولسونو یې هیله درلوده. په کابل کې د سیمې هیوادونو د همکاریو ناسته او همدارس په سیمه کې د افغانستان په تړاو بیلابیلې غونډې او ناستې هغه څه دي چې افغانان د افغانستان راتلونکي ته هیله مند کوي. اسلامي امارت په خپل تیر یو کلن مزل کې په ځینو برخو کې لاسته راوړنې درلودلې چې هغه د افغانانو د خوښۍ سبب ګرځېدلې، لکه د تروریزم سره د مبارزې په برخه کې، همدارس د نشه یي توکو د کرکیلې، ترافیک او قاچاق په برخه کې، همدارس په اقتصادي برخه کې ځینې پرمختګونه شوي. په ځینو ملي پروژو باندې کار پیل شوی او ځینې یې عملي شوي دي. همدارس د ډیپلوماسۍ په برخه کې افغانستان دغه سیاسي انزوانه ځان ویستې وکړی شول چې د دنیا سره خپل سیاسي اړیکې بیرته ورغوي. د ډیری هیوادونو سفارتونه په افغانستان کې فعال شول، د افغانستان سفیران د نورو هیوادونو لخوا ومنل شول. دا ټول هغه څه دي چې د هر افغان دپاره د خوښۍ الهام ورکوي. وروستي کال کې د اسلامي امارت چارواکو ګڼې لاسته راوړنې درلودلې په دې برخه کې. تر ټولو مهمه بیا هم په سیمه کې د اقتصادي راکړې ورکړې د زیاتوالي تر څنګ د سیمې د هیوادونو سره د ډیپلوماتیکو رسمي اړیکو پیلېدل، په لویه کې په چین ته د رسمي استازي په توګه د سفیر لیږل، شاوخوا اولسو هیوادونو ته خپل رسمي ډیپلوماتان یا نمایندګان لیږل، د ازبکستان د بهرنیو چارو یو وزیر ژمنه شي ازبکستان ته به هم د اسلامي امارت رسمي استازی یا سفیر هغه ومني. ځینې بیا وایي دغه اړیکې ښې دي خو کافي نه دي. دوی وایي لازمه ده چې کابل هغه څه ترسره کړي چې د افغان حکومت نړیوالې رسمیت پیژندنې ته لار اواره کړي. د اساسي قانون جوړښت، د سرپرست حکومت دوام، د لویې جرګې نه رابلل، د نجونو پر زده کړو او د ښځو پر کار بندیزونه او دې ته ورته ځینې نورې داسې ستونزې شته چې په تیر یو کال کې افغان حکومت ورسره مخ و او له نړیوالو سره یې د افغانستان د تعامل مخه نیولې ده. حکومت سرپرست فعلی افغانستان ته د نیم سال گذشته توانسته حمایت های کشورهای منطقه جمله چین و روسیه را پدست آورد، ولی این تعاملات فقط در حدود پدست آوردن منافع خود کشورها در منطقه از طریق افغانستان می باشد که به هیچ وجه کافی نمی باشد تا محصول افغانستان در سطح جهانی به رسمیت شناخته شود. په تیر کال که هم هر هغه څه چې افغانان ورته اړتیا لري ونه شول، هغه کورنۍ مشروعیت دی، د اساسي قانون جوړښت دی، د لویې جرګې راغوښتل دي تر څو هر افغان وګړی په خپل راتلونکي باندې باورمند شي او د افغانستان نه د فرار او د تیښتې لار ونه ګوري. بنان په منطقه کې د روابطو تنظیم ښه خبره ده. د چین او امارات او دغه سي د پاکستان او قزاقستان او روسي سره روابط، ډیپلوماټیک روابط، دا ښه خبره ده. افغان ولس دې ته اړتیا لري تر څو افغانستان منځوي نشي. اما عاجل اړتیا دا ده چې کورنۍ مشروعیت خپل شي تر څو موږ بیرونی مشروعیت ته هم بین المللي مشروعیت ته لاره هواره کړو. خو اسلامي امارات هیله لري چې په راتلونکي کال کې له ځینو هیوادونو سره به رسمي تعامل ته ورسیږي. افغان حکومت وای په دې تړاو له ګڼ شمیر هیوادونو سره خبرې روانې دي او د نوي کال په اوږدو کې به د افغانستان د حکومت د رسمیت پیژندنې اعلان وکړي. راتلونکي کال زه باوري یم چې لکه څنګه چې په نور برخو کې ان شاء الله انکشاف لرو، په سیاسي برخه کې زیات انکشاف لرو، ځکه ګڼ نوي هیوادونه دي چې د افغانستان سره تعامل ته زړه کړی او د اوس له موږ سره په بحثونو خبرو لګیا دي. په 1402 کال کې د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو له لوري په دوحه کې ستره ناسته هم جوړه شوه چې کابل ته پکې د ګډون بلنه هم ورکړل شوې وه، خو اسلامي امارات د ځینو دلایلو له مخې په دغه ناسته کې ګډون ونه کړ چې ځینې دغه پریکړه سیاسي لاسته راوړنه ګڼي خو ګڼ شمیر نورې بیا تېروتنه بولي. پاکستان راتلونکي میاشت له خپلې خاورې د افغان کډوالو د ایستلو دویمه لړۍ پیلوي. دا د پریکړې له مخې به هغه افغانان له پښتونخوا او پاکستان وویستل شي چې د کډوالۍ قانوني کارتونه لري. دغلته میشته افغان کډوال بیا اندېښنه لري چې ټاکل شوی مهلت کم دی او په دې موده کې به ونه توانېږي چې خپلې شتمنۍ له پاکستان افغانستان ته انتقال کړي.
سره له دې چې افغان کډوال د نړۍ په ډیرو هیوادونو کې د ژوند چارې په آرامه فضا کې پر مخ وړي، خو برعکس پاکستان یو له هغو هیوادونو دی چې وخت نا وخت د سیاسي ملحوظاتو له کبله پر افغان کډوالو د ژوند ساحه تنګوي. تازه یو وار بیا د پاکستان نوی حکومت افغان کډوالو ته د څه باندې یوې میاشتې په لړ کې په رضاکارانه توګه د وتلو مهلت ورکړی. د پاکستان په کراچۍ کې د افغانستان کنسول وایي د تیر کال په وروستیو میاشتو کې 6,000 افغانان د ناقانونه کډوالو په نامه پاکستان له جبري اخراج سره مخ کړل. د نوموړي په خبره په پاکستان کې له افغانانو سره د کډوالو په توګه ناوړه چلند کولی شي چې د کابل او اسلام آباد اړیکې په راتلونکي کې خرابې کړي. او اوس د پاکستان طرف نه دغه اعلان دی چې د 15 اپریل نه افغانان باسې چې کوم قانوني دستاویزات نه لري پاتې شوي دي، او بیا په دوم قدم کې هغه افغانان باسې چې ایس سی کارډ لري، په دریم قدم کې هغه افغانان باسې چې کیو آر کارډ لري. او زه فکر کوم چې که دغسې یودم څنګه چې مخکې دا سلسله شروع شوې وه، بیا افغانانو باندې هم تکلیف دي او دا مشکلاتونه بیا زیاتېږي. او پاکستان حکومت ته پکار داده چې یو په دمه باندې یو طریقې کار دی لپاره جوړ کړي، او یو مدت یو وخت دی باندې وټاکي چې تر څو چې افغانان وکولی شي چې خپل هغه سیستم او جایدادونه دی هغه به خرڅ کړي، یا کوم کاروبار دی هغه به په طریقه باندې هغه سر ته ورسوي او بیا خپل وطن ته راستانه شي. د دغه عمل دواړو ملکو لپاره بهتر به او تعلقات لپاره هم یو ښه مؤثر وي. ورته مهال په پاکستان کې میشت افغان کډوال وایي په نوي پریکړه کې ټول د قانوني اسنادو لرونکي او نه لرونکي شامل دي. د دوی په خبره د پاکستان حکومت لخوا ښځو او نارینه افغانانو ته د کډوالۍ دوه بیلابیل کارتونه ورکړل شوي، خو د کډوالو په خبره اوس پاکستان د ای سی سي کارتونو درلودونکو د ویستلو پریکړه کړې چې دا کارتونه په ځانګړې توګه اکثره نارینهو ته ویشل شوي دي. ټول غیر قانوني نه دي، دوی ته د غیر قانوني نه ویل کېږي، او دوی کې داسې هم دي چې د میړۍ پی او آر کارډ دی، پروف آف رجسټریشن یعنی شین کارډ دی، او د ښځې سره یې زیړ کارډ دی، ای سی سی کارډ هولډرز ده. نو چې میړۍ وشړل شي ښځه به یې دلته څه کوي؟ یا د ښځې سره پی او آر کارډ دی او د سړي سره یې چې کوم دی ای سی سی کارډ دی، نو شین کارډ دی، نو ښځه وشړل شي دلته به سړی څه کوي؟ او د دې نه علاوه د ای سی سی کارډ هولډرز چې دي یا پی او آر کارډ هولډرز چې دي دلته په کروڑونو روپۍ کې اربونو روپۍ کې د دوی کاروبارونه دي، دومره زر او لنډ ټایم ورکول دوی دپاره به د دوی سره ډېره غټه جفا وي. کډوال اندېښنه لري چې ورکړل شوی مهلت کې نشي توانېدلی څو خپل شتمنۍ له پاکستان څخه افغانستان ته انتقال کړي. د چارو کارپوهان د پاکستان دا پریکړه پر افغانستان د فشار راوړلو آپشن ګڼي او وایي چې پاکستان پر افغانستان د فشار راوړلو تر څنګ په دې توګه له نړیوالو د فنډ ترلاسه کولو هڅه کوي. له پاکستانه افغان کډوال په زور ویستل خامخا کډوالو ته ستونزې جوړوي، د افغان اوسني نظام ته ستونزې جوړوي. اما پاکستان دا کار په دوه دلیلو باندې کوي: یو غواړي په طالبان باندې فشار راوړي چې خپلې خواستې پی ومني او د ټي ټي پي مسله باندې حل کړي، او بل نړیوال باندې فشار راوړي تر هغه چې خپلې پیسې وځه کړي. ملګرو ملتونو سازمان علي کمشنري په دوی باندې کډوالو هغه پیسې څه ورکول هغه بندې کړي دي. نو هلته هم غواړي یو چال جوړ کړي، خو په هر صورت باندې دا ظلم ده په دوام سایګي هواد کې، او بیا دلته ډېر ښه رابط لري دوام هوادونه. دا بیا تاریخي پیغور پاکستان ته بیا پاتې سي چې داسې ناروا کړنې له بیچاره افغانان سره وکړي. پاکستان داسې مهال د افغان کډوالو د جبري ویستلو دویمه لړۍ پیلوي چې وار له مخې دې هیواد د 2023 کال په وروستیو کې د جبري اخراج په لومړۍ لړۍ کې 100,000 افغانان په زور او جبر بیرته خپل هیواد ته ستانه کړل. د وري حمل په لومړۍ نیټه په ټول هیواد کې نوی تعلیمي کال پیلېږي. دا کال داسې مهال پیلېدونکی دی چې لا هم له شپږم ټولګي د پورته ټولګیو زده کوونکو نجونو پر مخ د ښوونځیو د پرانستل کېدو امر ثاني نه دی رارسېدلی. سرپرست حکومت که څه هم له دې وړاندې ویلي چې دا چاره لنډمهالې ده، خو د څه باندې 2.5 کالو په تېرېدو سره په دې اړه د طرحې په جوړولو کې پرمختګ نه دی شوی. یو شمېر نوي زده کوونکي چې تازه اوم ټولګي ته بریالی شوي د خپل راتلونکي په اړه اندېښمنې دي. له تیرو څه باندې 2.5 کالو راهیسې اسلامي عمارت د افغان نجونو په مخ باندې د ښوونځیو دروازې تړلې دي. سرپرست حکومت که څه هم دغه چاره تر امر ثاني بللې وه، خو د بندیز را وروسته درېیم تعلیمي کال تر پایله تر اوسه په دې تړاو نهایي پریکړه نه ده سوې.
افغان جونی د نوی تعلیمی کال پیل ته څومره تمه لري او آیا سرپرست حکومت به وتوانیږي کنه چې د نجونو په مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې خلاصې کړي؟ له دولسم ټولګي فارغ نه خو له ښوونځي فارغه سوه. دولس کلنه تهمینه چې په کابل کې د احمدشاه ابدالي علي لیسې زده کوونکې ده، له شپږم ټولګي څخه د فارغت ورځ د ژوند تر ټولو سخته او نه هېرېدونکې ورځ یادوي. نوموړې وایي هیله یې لرله چې اووم ټولګي ته به د تاګ اجازه ورکړل سي، خو پر همهغه څوکۍ نن ناهیلیه ناسته ده چې دوه ورځې وروسته به ښوونځي ته د داخلېدو اجازه هم نه ورکول کېږي. من از صنف آمادگی الی صنف هفت هم اول نمره بودم و همیشه نمرات عالی کسب کردیم و آرزوی من این است که در آینده یک دکتر موفق و لایق شوم و مصدر خدمت به هموطنانم باشم. مثلا دوی چې کله له شپږم صنف نه خلاص سو د کورو خواته تللی زړللی یا موږ هم ډېر یو بد احساس درلوده، داسې احساس مو درلوده چې حتی دوی ته مونږ نسوی کوی تسلي ورکړو. یعنې موږ د اسلامي مرستې څخه دا هیله ده تر څو د نجونو په مخ د پوهنتونونو د مکتبونو د ورځې خلاصې کړو. تهمینه چې سترګې یې له اوښکو ډکې دي د صنف خالي څوکیو ته ګوري، په ډک زړه یې وویل زده کړې د هر وګړي اساسي حق دی او نه باید له دې حقه محرومه سي. فعلا از آرزوهایم ناامید شدیم و میخوایم خواهشم از امارت اسلامی است که دروازه های دانشگاه ها و مکتب ها را بروی طبقی و ناز بگشایند، چون یک جامعه به خاطر پیشرفت هم به تلاش زن و هم به تلاش مرد ضرورت داره و زمان که نیم نفوذ جامعه فلج باشه و جامعه هیچگاه نمیتونه پیشرفت کنه. نوموړې تر شپږم ټولګي هر کال ازموینه کې سربیره پر دې چې پوره نمرې اخیستي او د مکتب د ادارې او نورو ښوونیزو مرکزونو لخوا د ممتاز زده کوونکي میډالونه او ستاینلیکونه ورکړول سوي. وایي هیله یې لرله چې د خپل پلار په څیر ډاکټره واوسي. د تهمینې پلار وایي د لور زده کړې او خپلو هیلو ته رسېدل یې ارمان دی. وایي د مکتبونو د بندېدو پرېکړې ناهیلي کړې دي. امارت اسلامی ته پیام داده چې مکتبونه پانتونونه پانزهی نرسه جر خلاص که چه انجونی در درس تعلیم سپات نسی ارسونه چه فاصله ورطا دیر سی نو دوغان مشکلات داغوی تا جوری نو وطن تا جوری نو خواست مداده چه ارسه جر مکتبونه شش کال در خیر که شروع سی خوب بیخی خوش علی. نوی ښوونیز کال پیل ته دوه ورځې پاتې دي، خو تر اوسه پوهنې وزارت له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځیو د پرانیستو په تړاو پریکړه نه ده کړې. د یو شمیر خصوصي ښوونځیو مسؤلین وایي ډیری مکاتب د مالي ستونزو سره مخ دي او اندېښنه لري که نجونو ته د زده کړو اجازه ورنه کړل سي اکثریت خصوصي ښوونځي او پوهنتونونه به وتړل سي. معمولا د نجونو پر مخ د ښوونځیو تړل کېدل سي دي دا تاثیرات لري او دا تاثیرات مونږ حس کوو، تر ډیره پورې حس کوو، ځکه 50% د نجونو برخه سي په ښوونځي کې فعال وه تر دولسم ټولګي پورې زده کړې کولې، هغوی اوس په کور باندې ناستې دي. او دا معمولا نه یوازې زموږ په ښوونځي باندې بلکې په ټولو خصوصي سکتورونو باندې چې هغوی د زده کړو په برخه کې کار کوي په هغوی باندې تر ډیره پورې تاثیرات لرلي دي. او که دا ادامه پیدا کړي نو د څو کلونو په تیریدو سره یا د څه مودې په تیریدو سره به هغه خصوصي سکتورونه سي اوس فعالیت کوي دوی به له سقوط سره مخامخ شي. له شپږم ټولګي فارغه تهمینه لا هم د خپلو هیلو رسېدو لپاره مطالعه او مبارزه کوي او د اسلامي امارت له مسؤلینو غواړي چې د یو پرمختللي افغانستان او باسواده ټولنې لپاره دي د نجونو مکاتب او پوهنتونونه پرانیزي. اوس هم څو مهم اقتصادي خبرونه. د کانونو پټرولیم وزارت وایي چې په روان کال کې له کورنیو بهرنیو شرکتونو سره د نږدې 15 لویو کانونو تړونونه لاسلیک شوي دي. یاد وزارت ویاند ویلي چې د 3 تر 5 میلیارد افغانیو په ارزښت د 6 نورو کانونو تړونونه هم له کورنیو شرکتونو سره لاسلیک شوي او هڅه کیږي چې کانونو په رڼا او قانوني توګه راویستل شي. دا په داسې حال کې ده چې اوس مهال لویې پروژې لکه مس عینک کان استخراج، ټاپي او د قشقرې د نفتو استخراج له مهمو لویو پروژو دي چې یوازې د قشقرې د نفتو د استخراج چارې پیل شوي دي.
د مزار شریف د خاروالۍ ریاست چارواکي وایي چې په تیر یو کال کې د مزار شریف خار په 12 ناحیو کې د 250 میلیون افغانۍ په لګښت یې شل پرختۍ پروژې پلي او بشپړې کړي او دا مهال ګټې اخیستنې ته سپارل شوي دي. د مزار شریف خاروال محمد کاظم طارق وایي سږ کال یې 603 میلیون افغانۍ عواید ترلاسه کړي او له ټاکل شوي هدف څخه یې عوایدو کې 10% زیاتوالی راغلی. دغه راز نوموړی د راتلونکي 1603 کال لپاره په مزار شریف خار کې د 12 پرختۍ پروژو د تدبیق خبر ورکوي. بلخوا د بلخ میشت اوسیدونکي د مزار شریف خاروالۍ د وروستیو هڅو او کړنو ستاینه کوي او لا ډیرو پرختۍ پروژو پر تدبیق ټینګار کوي. د ننګرهار ولایت د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست له لورې د یونپس په مالي ملاتړ په پچیراګام، روداد، مومندري او کوټ ولسوالیو کې د 3 میلیون افغانۍ په لګښت 521 بېلابېلې پروژې پلي او ګټې اخیستنې ته سپارل شوي دي. د معلوماتو له مخې په یادو پروژو کې 90 کیلومتره نوي سړکونه، 155 کیلومتره د سړکونو ترمیم او جغل اندازي، 12 کیلومتره سړکونو کانکریټ، 15 کیلومتره استنادي دیوالونه، 1080 پلچکونه، 625 کیلومتره ویالو کانالونو پاککاري، 12 کیلومترو کانالونو کانکریټ ریزي، 15 برېښنا کوټونه او 55 د اوبو واړه ډیمونه جوړ شوي دي. یادول وړ ده چې د یادو پروژو د پلي کېدلو پر مهال 23,000 کسانو ته د کار زمینه هم برابره شوي ده. د کندهار کروانګر د شنو خونو جوړولو غوښتنه کوي. کروانګر وایي که شنې خونې ورته جوړې شي د اوبو په لګښت کې پر سپما سربیره هر وخت تازه محصولات بازار ته وړاندې کولی شي. د کندهار کرنې ریاست مسؤلین وایي سږ کال یې 500 شنې خونې کروانګرو ته جوړې کړي او راتلونکی کال هم د 500 نورو شنو خونو د جوړولو پلان لري. عبدالرحمن د کلونو راهیسې د کندهار په دامان ولسوالۍ کې کروندګري کوي. دی د کال په ګرم موسم کې پر خپله ځمکه سبزیجات کري خو په ژمي کې یې بیا هم ځکه شاړه ولاړوي. عبدالرحمن وایي حکومت کې د ده په شان کروندګرو ته شنې خونې جوړې کړي تر څو د بې موسمه سبزیجاتو اړتیا په کور دننه پوره سي او هم د ژمي په موسم کې کروندګر په کارونو بوخت وي. بادیګرم کې موږ دا ترکاري کرو، بانجان، بیانډۍ، رومیان، هندوانې، چمبرخیال، بادرنګ دا شان کرو. نو په دوبي کې په ژمي کې موږ دا ځای نه لرو چې دا د ژمي دپاره وساتو. نو موږ د حکومت څخه دا غواړو چې موږ ته شنې خونې جوړې کړي او چې موږ دا خپل سوزبار پکښې وساتو. د ژمي کې به موږ خپل هر څه لرو، په دوبي کې به م هر څه لرو. د کندهار یو شمېر نور کروندګر هم وایي که کندهار کې شنې خونې ډېرې سي د منی او ژمي په موسم کې به هم دوی خپل وطني سبزیجات او نور کرنیز توکي ولري او هم به د خلکو تکیه پر بهرنیو میوو او سبزیجاتو کمه سي. دوی غوښتنه کوي چې حکومت باید په هیواد کې دغه ډول کرنه دود کړي تر څو د کروندګرو د حاصلاتو پر زیاتوالي سربیره په ژمي کې د تازه سبزیجاتو د کموالي مخه ونیول سي. دوبه برابر دی، بینډۍ، رومیان، بانجړ، چمبرخیال دا شان لرو او زمه سه ده زمه موږ ته د بل ملک شان را روان دي، خپل شی نه لرو. زه غواړم چې موږ ته شنې خونې جوړې سي. موږ دغه ترکاري ګر سره نه لرو، د پردي دولتو د راته راځي هغه بیا پر موږ خرڅوي، هغه هم داسې شی نه دی. د حکومت زه غواړم نه موږ ته شنې خونې جوړې کړي ځکه شنې خونې اوس دلته نشته. موږ کښ کرونده شی نه سوی کولی. په دوبي کې هر شی کېږي، بینډۍ، رومیان، مرچک، بادرنګ، هر څه کېږي. په ژمي کې موږ د حکومت څخه دا غواړو شنې خونې راته جوړې کړي نو انشاءالله موږ والله دا رقم سوزبر جوړ کړو لکه په دوبي کې چې یې. ورته مهال د کندهار د کرنې او مالداري ریاست مسؤلان وایي سږ کال یې 500 شنې خونې د کندهار په بېلابېلو ولسوالیو کې جوړې کړي او راتلونکي کال کې هم د 500 نورو د جوړېدو پلان شته. موږ سږ کال په کندهار ولایت کې په ځینو ولسوالیو کې د همکارو موسساتو له طریقه څخه 500 بابه شنې خونې احیا کړي، جوړې کړي دي. بزګرانو په اختیار کې موږ کړي دي چې انشاءالله راتلونکي کې به د حاصل او اندازه کیفیت تاسو سره معلومات شریک کړو او په راتلونکي انکشافي پلان کې وزارت د په هر ولسوالۍ کې زموږ د اړتیا او ضرورت ته په کتو د 500 بابه شنو خونو انکشافي پلان په نظر کې نیولی دی چې وایستو او راتلونکي کال کې راته بودیجه منظوره کړي. په شنو خونو کې کښت تر ساده ځمکې 2 برابره زیات حاصل ورکوي او دا د کرنیزو محصولاتو د زیاتوالي لپاره له عایدو ډکه لار ګڼل کیږي. خلک غوښتنه کوي چې حکومت یې د کروندګرو د اقتصاد د ښه کېدو لپاره
هغه سي پروژې پلي کړي چې ګټه یې مخامخ کروندګرو ته ورسیږي تر څو ژوند یې ښه او د کوکنارو بدیل یې پیدا کړی وي. بلخ کې د خیاطانو کاروبار تیر ته په کتو غوړېدلی خو لا یې هم ځینې خنډونه پر وړاندې شته. د اختر په رارسېدو سره نه یوازې د خیاطانو کار ښه شوی تر څنګ یې د اختر پلورونکو کاروبار هم وده کړې. بل لور ته بیا ځایي مسؤول چارواکي دې برخه کې د شته ستونزو د حل ډاډ ورکوي. د بلخ مرکز مزار شریف ښار کې یوې خیاطۍ ته راغلی یو. هغه خیاطۍ ته راغلی یو چې لسګونه ځوانان پکې په کار بوخت دي. دا چې د دې خیاطۍ مسؤولین وایي کاروبار یې ښه شوی خو تر څنګ یې د یو شمېر ستونزو حل غوښتنه کوي. کاروبار عموما که د خیاطۍ په بخش کې موږ راشو وګورو د پتلون اغوستلو فرهنګ سلو سلو د له منځه ځي او د خپلو افغانیو جامو رواج کول فرهنګ بیرته راژوندی شوی ده. نو د دې په باب کې د خیاطانو هغه کوم بازار چې پخوا و دیرشو نیول تر څلوېښت فیصده پورې یو څه زیاتوالی پکې راغلی ده. خاص مو از دولت یې هست که خو به های برق بلند از دیگه پرچوي برق زیاد شده میشه او روز ما از کار بار میمانیم. خاص مو از دولت همی هست که به می برق رسیدگی کنیم. وروسته کلونو کې د پتلون او ورته نورو جامو دود ورو ورو له منځه تللو سره د خیاطانو کار سربیره مزار شریف کې د رخت پلورونکو بازار تر پخوا دوه برابره غوړولی. په همدې حال کې بلخي بازازان وایي له یوه لوري نوی کال بل پلو د اختر رارسېدل بیا د خپل بازار تودوالي لامل بولي چې له کبله یې په ورځني ډول تیر ته په کتو دخل اخیستو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی. په بندرونو کې د سوداګریزو توکو ځنډېدل د لوړ ټکس اخیستل او ورته نور هغه څه دي چې د دوی کاروبار پر وړاندې ستونزې زیږوي او د حل په موخه یې د جدي اقداماتو غوښتونکي دي. کاربار الحمدلله به فضل خدا نسبت به سالهای گذشته خوب است، به خاطر که امسال دوید آمده که ماه حمل آمده که دیگه عید رمضان آمده در یک ماه در یک فصل دو سیزنی کاری آمده. الحمدلله نسبت به سالهای گذشته کار خوبتر است. بعد مشکلات در بعض سری مرز گاهی وقت مالا بندش میکنه دولت تقاضا میست که باید مشکلات تجارا را در مرزهای افغانستان باید مد نظر گرفته و راه های حلش را برایشان بسنجند. زیادنه مشکل دلته دی چه پاکستان وقت چه مال رازی دلته لیک زر ستونزی دی در بندر که تورخم کله کله مال بندیږي یا سیزن تیریږي مار هغه سیزن وړي ورخ شاید په دوه میاسې درې میاسې تالو خوري خصوصا کراچۍ نه چې موږ مال را انتقالوو. نو په دغه برخه کې لږ ذره مشکل لرو خپل ګاونډیو سره مثلا پاکستان سره. ورته مهال بلخ کې ځایي مسؤولین بیا یاده برخه کې شته ستونزې تاییدوي او د حل په موخه د هر اړخیزو جدي اقداماتو خبر ورکوي. د تجارت او صنعت په اړه باندې وخت په وخت باندې د ولایت په سطح باندې همداسې د مرکز په سطح باندې غونډې جوړیږي له تاجرانو سره له صنعتکارانو سره د دې لپاره چې د دوی ستونزې حل سي د دوی د ستونزو حل ته لاره پیدا سي. نو په دې مورد کې تر ډیره پورې ستونزې حل شوي دي که یوه نیمه ستونزه پاتې وي هغې دپاره هم انشاءالله جدي توجه سته تصمیم سته. د برېښنا په مورد کې خو دغه موضوع مشرتابه ته رسېدلې ده او مشرتابه مقام په دې اړه جدي اقدامات ترسره کړي دي. ان شاء الله چې موږ په ډېر نږدې راتلونکي کې به د دې شاهدان اوسو چې د بلخ ولایت برېښنا به ډېر تخفیف ولري او قیمتونه به ډېر راټیټ شي. دا په داسې حال کې ده چې سوداګریزو بندرونو کې د توکو واردات او صادراتو برخه کې ګڼې اسانتیاوې رامنځته شوې خو لکه څرنګه چې لازمه ده لا هم یو شمېر ستونزې شته او باید د حل لپاره پرې کار وشي څو دغه له کلونو راپاتې لویه ننګونه پای ومومي. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ. په کندهار کې ځینې شتمن له خلکو سره د همکارۍ لپاره وړیا روژه ماتی چمتو کوي. دوی په جوماتونو کې د روژه ماتی لګښت ورکوي او عام خلک کولی شي چې جوماتونو ته په ورتلو سره دغلته روژه ماتی وکړي. په ورته وخت کې یو شمېر نور بیا په واټونو کې ماښام مهال د روژه ماتی لپاره شربت او خرما په خلکو ویشي. د کندهار ښار اوسیدونکی عبدالعلي نوري په دې څلور لاره کې هر روژه مات د خپل دوکان مخ ته اوبه او شربت د روژاتیانو لپاره چمتو کوي. د ده په خبره مسافر بېوزله او هغه کسان چې کور ته د تګ پر مهال پر ناوخته سوی وي دلته روژه ماتوي. موږ د روژه ماتیانو دپاره دلته دا خلک چې مسافر یا د دغه کندهاران دغو دپاره موږ دغه روژه مات هغو دپاره د اوبو تقسیمو چې مسلمان روژه په ماتوي.
او اوس هم دا کورو والا د کشنا ماجی کورو چمړو د اکثر کورو والا در په دار رسیدې خړایې دا اوس هم د مسکمه دي زو دا سلسله موږ کوو چې یو په ورځ ما کوي دا د لالی نوري په شان د کندهار شار یو شمیر نور اوسیدونکو هم په واټونو کې د ماشام د اذان پر مهال د روژه مات لپاره شربت او خرما تیرېدونکو روژاتیانو باندې ویشي د واټونو را خوښتمن خلک د شار په یو شمیر لوی جماعتونو کې لسکونه کسانو ته وړیا روژه ماتونه برابروي چې ځینې مسافر او بیوزله خلک د شار له نورو برخو ځانونه ورسوي هر کال په حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مسجد جامع کې له 200 څخه تر 250 تنو پورې روژه ماته یریږي چې نن ورځ موږ د 200 کسانو تابعین ویلې و خو پراتلونکي به ان شاء الله تر 250 اله تر 300 پورې دغه کسانو د لپاره آمادګي ډیره وو دغه روژه مات چې دلته دایریږي د همدې مسجد جامع د مؤسس سید حسین هاشمی او تر څنګ د محل اوسیدونکو په ګډه همکاري باندې برابرېږي زموږ غوښتنه له ټولو هغه هیوادوالو څخه چې که هم لږ څه یا هم ډیر څه خپل ځان سره لري د خپل غریب هیوادوالو سره زموږ تاسو هیوادوال په هر برخه کې ډیر لیدلې دي هغه کباره برخه کې باید همکاري ورسره وکړي که دغه روژه ماتون ورته برابر کړي هم نور مرستې وي د کندهار په نورو ځایونو کې هم سیمه ییز خلک له خپله کوره جومات ته خواړه وړي او غواړي له نورو سره یې په شریکه وخوري چې پکښې بېوزلي او مسافر هم وي خلک دا ډول فعالیتونه د مرستې تر څنګ د یووالي لپاره اړین بولي غوښتنه مې د ټولو مشرانو څخه دغه ده چې دوی هم د نورو مشرانو په رقم دغه وکړي د خیرات دروازې د فقیرانو پر مخ باندې خلاصې کړي تر څو هغه راشي د هغو دپاره هم یو شی سي استفاده ورڅخه وکړي موږ وینو په ښار او سیمه هیواد کې ډېر دغه سته بېوزلان سته فقر سته غربت سته د چهار مؤمن مسلمان باید یو بل مسلمان په درد وخوړ سي روژه مبارکه ده د هر مسکین او غریب سره باید کومک وسي مرسته وسي خلک وای په هیواد کې بېوزلي زیاته ده او ملي سوداګر پانګوال او نور شتمن باید د روژې مبارکې میاشتې په درنښت د هغو خلکو اساسي لاسنیوی وکړي چې بیړنیو مرستو ته اړتیا لري څو مهم بهرني خبرونه زما همکار وړاندې کوي ملګرو ملتونو ویلي د غزې په شمال کې د لوږې مرګونې څپه رامنځته شوې ده د دغه سازمان مشر انتونی ګوتریش ویلي په شمالي غزې کې د لوږې یوه سخته مرګونې څپه رامنځته شوې نوموړې اندېښنه ښودلې که مخنیوي ته جدي پام ونه شي لوږه به دلته د ډیرو ژوند واخلي ورته مهال نړیوالو رسنیو راپور ورکړی چې اسرایلي ځواکونو تازه د غزې سربیره د سوری په خاوره هم بریدونه کړي د سوری دولتي رسنیو راپور ورکړی چې دغه توغندیز بریدونه د سوری پر پلازمینه دمشق ترسره شوي چې ګڼ مالي زیانونه یې اړولي دي بل لور ته امریکا ویلي په یمن کې د حوثي ملیشې له لسو زیات د کښتیو ضد توغندي او بی پیلوټ الوتکې په نښه او له منځه وړي د ماشومانو لپاره د ملګرو ملتونو وجهي صندوق یا یونیسف ویلي اسرایلي ځواکونو د غزې په جګړه کې څه باندې 10,000 ماشومان وژلي دي په هایټی کې وسلوال برید لزګونه کسانو ته مرګ شو بلاړولي د دغه هیواد په پلازمینه کې وسلوالو نښتې د سیمې لزګونه اوسیدونکو وژلي او ټپیان کړي دي د هایټی چارواکو ویلي وسلوالو له نښتې وروسته د خلکو کورونه لوټلي او خلک یې اړ کړي چې له خپلو کورونو ووځي عیني شاهدانو رسنیو ته ویلي چې 12 جسدونه پر سړکونو پراته وو چارواکو زیاته کړې د سیمې د ثبات لپاره یې کوټلي ګامونه اخیستي او د نښتې رامنځته کېدو علتونه څېړي د راپورونو له مخې په هایټي کې ډیری وخت ناقانونه وسلوال د دې هیواد په نامنۍ کې لوی لاس لري او روسي خبردا چې اروپایي ټولنې له اوکراین سره د مرستو د ټولولو لپاره د صندوق جوړولو خبر ورکړی د غی ټولنی ویلی د روسیې په وړاندې د اوکراین د ملاتړ لپاره د نړیوالو مرستو د راټولولو لپاره صندوق جوړ کړی یا د ټولنی له اوکراین سره له خپل لوري څه باندې 5 میلیارد ډالر مرستې ژمنه هم کړې ده د دې ټولنې مشر جوزف بوریل ویلي له اوکراین سره د روسیې په وړاندې د مالي مرستو صندوق به وکولای شي په اوکراین کې د روسیې جګړه ناکامه کړي له اوکراین سره د مرستو صندوق په داسې حال کې جوړیږي چې یوه اونۍ وړاندې امریکا له اوکراین سره د 300 میلیونو ډالرو په ارزښت د وسلو مرستو ژمنه وکړه له تاسو خپل ټولو همکارانو مننه زموږ د نن شپې خبرې ټولګه همدومره وه وخت مو په خیر